الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال سبحانه وتعالى ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين بس محمد الله نضرط په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې زنګ مخک تیرشی وی بیان کې اغه د چلیمان بالله اوس اصول د ایمان بیانې کې اصول د ایمان سودي اغه حدیثه هم تاسو ته بیان کو کم چی پاره کې اصول د ایمان بیانې کې اغه چې قران کریم نه اصول دی ایمان ثابته چغش پک دي او در شان اصول دی ایمان چې ثابته په احادیث تنبیي صلی الله علیه وسلم کې اغه شپک ذکر دي کله چې و انسان په دلیل سره خبره کوي اړتدی انسان کوږي د قران او سنت نا نو مونږ چمکلم یو خبره کوو او هغه په دلیل سره کو اصول دی ایمان هغه چې قران کریم ذکر کړی دی په حق قران کریم کې موجود دی دهغه ذکر په دی آیات کریمه کې قران کریم کې سوره بقره کې 177 نمبر آیات کې الله ذکر کوي لیسل بیران تول وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر والملائكه والكتاب والنبيين دیک پینزار کان ذکر شو بعضی خلق سوغه تفرایز وی د ایمان فرزونه او در شان پربکو تارکان وی لیکيږي نو دغه مسلمان د پر پیجاندلو پاغه بن علم داز د دا کول لازم دي چې هغه زده کی اول دا چې اليمان بالله پر رب العالمین باندې ایمان او مخکې ما ول چې ایمان تعریف مونږو چې ایمان څه ته ویل کیږي اغه درس به اني عادکو چې کوم نوی ملګری غړي نوی ناس په دې ځان پوي کوي ایمان تعریف مونږ تصدیق کړه چې رښتیا ویل او دا غېد خبره تصدیق ویل دا غېد تصدیق کول او بیا م شری مانم ذکر کړی وا او سر د اسلام د ایمانغه چې کله دوه یو زی ذکر شي ایمان و اسلام نو د اسلام نمراد کوم د ظاهری عمل او د ایمان ن باطنی عمل او کله چې جدا جدا ذکر کیږي چې مانوازي ذکر شي مراد ته نه کامل دیندي دی. او که اسلامي و ذکر شو د غنم کامل ایمان دی نو درشان ایمان پر رب العالمین باندې داړو باندې اصل دو وصول د ایمان نه دي او چې پ اللہ دی ایمان ولرول نه مرګ بدله راځي به وجه کندې په دا شان پورس د قیامت باندې ایمان لري دنیا کې چستا ژوندۍ تیریږي الله یو مخلوق په دا چاغه ته ملائک ولیکيږي دا د الله مخلوق ته الله پیدا کړي دي درېک بستای ایمان پر رب العالمین د مخلوق باندې چاغه ملائک تي سوره نمبر ال ایمان بالکتب کوم کتابونه چې رب العالمین دنیا ترالېږي پاغه بستای ایمان وي او پنځم نمبر کلیمانه برسول بر کوم انبيیا او رسولان چې رب العالمین را لېګليدي اوس خو د آیات کریمه کې دغه پنځه ذکر شلو شپغم ببلات کریمه کې ذکر کو چغه دلیل برابر شي چوسول دیمانه غ شپک دی چغه ته ولکيږي الايمان بالقدر چکم رب العالمين زنګه استاذ صفاره وتؤمن بالقدر خيره وشره جستا په تقدیر باندې ایمان وی چ خیر شر او شر در <تصفح> رب العالمین ترپنه دي کله چې انسان ته خیر رسیدي او شر تر رسیدي ایمان به دا چې الله عظمت پر مقرر کړو بد اعمال او خامال د پر الله رب بلندور لاره وضاحت دغې کړې دي کته نه کامل کې ام در رب العالمین تعالی جر در کې او کبد عمل کې هغه سزا بدر کې تاسو چې تعبد عمل نه کړې سزا ته نه ملوئږي دنيکه عمل اراده وکي عمل د عمر نه نه کړی الله واجر درک او که ته بد عمل اراده وکلا او, او کار د عمر نه نه کړی نو تاسو به کوم د الله رب العالمین غفور رحیم ذات ته په دغه نیت باندې سزا نه درکې نو دغه تقدیر ولیکيږي او کوون کې سوکته انسان دی دیو جن دغه شپګه مرو کن در کاوند ایمان دی, دی, کریمه دی آیات کریمه کې چسوتې قمر کې 50 څنبر نه حاصل وختونه آیات کلا ذکر کړي الله رب العالمین فرمای ان کل شین خلقنا بقدر نو دلته کې دا غا دلیل شو په با تقدیر باندې ایمان لرل چاغه ستا د خیر او د شر ده اوس دا, دا معلومه شولہ چستا <خش> فرایز یارکان دیمانه غشپک شو دا خو ثابت شه په حدیث په قران کریم پایتونو سره اوس دلیل به ذکر کو د قران حدیث نه د قران کریم نه رسو چاږي کی ذکر د د غیارکانو د غلی هغه حدیث ما تاسو ته مخ کی وی ینه وبي کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام سره ناستو او یو مسافر راغو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ کې ناستو خاص ته پوسونه شروغ خدا کم چې نا صحابه کرام په دې صحابهو کې دا کم چې ته پوس کوونکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا دا چانه په جاندو مسافر سره راړل نبی صلی الله علیه وسلم ته پوسونه شروغ کړه او کله دې تاسو کې او بیا نبی صلی الله علیه وسلم دا غي جواب ورکړ کئ د ولت تصدیق کوم چې ټیکتي وي تاسو تاچ ماته سوې ټیکتي وي صحابو په دې خبرو باندې تعجب کوو چې را تاسوم کې او چې بیا نبی سم جواب کوی تاسو یې وي کله کله شاګرد نه خلک امتيانهخلي چې جواب صحیح کینو استاد یې ټیکتي وي نوردا شان د خپلم سوالم کو او چېر جواب ملاو شو جواب د سیدي نه هغه وګوره د حدیث هغه ته کوم دی محدثین یا چې کوم د حدیث سره تعلق لرون کی خلک ته هغه ته کوم د حدیث جبريل ویل کیږي په حدیث جبريل باندې پیجانی هغه د ایمان بارک ته پوسته نو ایمان ست ویل کیږي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا جواب ورکوه الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر خير وشره ده حديث إيمان بخاري رحمة الله عليه ذكر في الكتاب إيمان بدي دايج برب العالمين باندي أو بيا ملائك باندي جدا الله مخلوقتي أو داغين رست بيا كتابنا أو بيا رسولان او دا شنو ورځ د قیامت او دا غي درشن په تقدیر د خیر او شر باندې د شپږ ارکان ی شپک فرائض د ایمان دي رونو یاد ساتي خلک نن سبا دا مسائل نوري خلک نن سبا مشغول دي د دنیا په هغه دا کوم چنوې ټکنالوژي راغلي ده که امپورټر او یا شنداشان جوال موبایل خلکو سره وخت نهی رونه یاد ساتي د هر سزا لکیږي د هر سخت میږي د دې لپاره زوال راتونکې ده نورونه چکمځه کی تاسو ته د الله او د الله رسول خبره کډلا دغته ولسمټ ورکي اوسون دا درسونه چي دي د به هر یو درس لسمټ نو سیواني نو تاسو مخکې د ایمان تعریف لغوی و شرعی وشو او بیا روسه جکمه اصول دی ایمان ذکر شو چې اصول دی ایمان غشپک دی نه دا شپگی ما اصول په جاندار بکاره چې رب العالمین باندې ایمان لارل دا بیا ساتي دا غشان په ملائکه باندې ایمان لارل چې هغه مخلوق رب العالمین جکمه غره لګلې دي او بیا کتابونه د رب العالمین چې آسمانی کتابونه دي او بیا پر رسولان باندې ایمان لارل اور از د قیامت باندې به با ایمان لارل اشبغم دا چې په تقدیر د خیر او شر باندې با ان شاء الله چې زو بیا بل درس به خيري هغه تفصیل به ذکر کی چا ایمان بالله په الله باندې څنګه ایمان لارل هغه بیا رسبل کوم دغه درس هغه بیانوي ان شاء الله رب العالمین ته مون ناراض شي رب العالمین دا زو درسونه ستاره زاده 파 او ګرځي رب العالمین سونه ملګری چوري سوک ناس ته رب العالمین دیلا أجل أوزين وركي أو بدي عمل أعمال توفيق وركي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته